او دغه آزاد نظم مدرته وي مچ پورا صدای جنگ وشو د تباہی جنگ وشو زما بسو شی ډوډه کم یاران نخری زدل تزان ته خیم زان ته ملیوان نخری زما بسو شی ډوډه کم یاران نخری زدل تزان ته خیم زان له ملیوان نخری سید تو وای زمون ستوري امکان نخری رقیب د زان نخری لګوت دی نوکان نخری د ګران ملګری د سید دغه شیرونه ټول ملګرو ته ډاله او د وسال مازیګر مډیر د منیر بنیری رو سرا کڑے دے انن بیا خدا غے غزل نمخ کے مخ کے ما تو سو او دی ناس تو ملگر تو سو شیر نو وے نڈیر خوشحال بش دا ما چ وکڑا د زان دا بی خرمتی ډیر وا او مرگ رازا کنا بس دمر زندگی ډیر وا او منیر کے ہر سو پتن غر او پسڑ سندانو خو بربادے لے دے وی جنی زوانی ډیر خیر خیر او بیا وای چې خبره د غنم نه تر جنت پورې کېدا د زخرو نه شورو و تر شربت پورې کېدا والله په دې پویدو چې دا سی بل نه پیدا کوما نو دا زکه دروازه د نبوت پورې کېدا او هغه سړی مین شو ولی بل شان مین شو هغه سړی مین شو ولی بل شان مین شو چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده هغه سړی مین شو ولی بل شان مین شو چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده او د هوس تندغرو خپلې تندې ماتولې یو خار کې مینه تش تر خپله جت پورې کېده د هوس تندغرو خپلې تندې ماتولې یو خار کې مینه تش تر خپله جت پورې کېده او هغه سړی مې نن په ډک بازار کې په سوال ولید خندا چې به زمونږ په غربت پوهېږي هغه سړی مې نن په ډک بازار کې په سوال ولید خندا چې به زمونږ په غربت پوهېږي او بیا وای چې زړه صبرول شي یو چاله منترونه ورزي که مونږ له چل راځي دی خلکو له چلونه ورزي او که کردارونو ته یې ګوري نو بیخي سي پر دي خو د خبرو ورله غټ غټ کتابونه ورزي که کردارونو ته یې ګوري نو بیخي سي پر دي خو د خبرو ورله غټ غټ کتابونه ورزي اذان کولی شي اجي امامتي هم کوي منیر له هم د اخري لس صورتونه ورزي او دغه آزاد نظم مدرته وی مچ پورا صدای جنگ وشو د تباہی جنگ وشو پورا صدای جنگ وشو د تباہی پورا صدای جنگ وشو د تباہی جنگ وشو یو وای ما و گټو بل وای ما و گټو سو کو انگریز و گټو سو کو مولا و گټو یو لیونه ناسته او ځان سره داسې وای د دې مازغه خراب دی جنگ سو گټلې نشي په جنگ کې گټ نشتا جنگ سره سر تاوان دی یو لیوانه ناس دی او ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دی جنگ څوک ګټلی نشي په جنگ کې ګټه نشته جنگ سراسر تاوان دی که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمان وشماری دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمان وشماره دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي که چیرې دا ګټه وي نو تاسو ګټه وکړه دېش ته خو سر وخوړو یو نوی جنګ شروع کوي چې نوره ګټه وکړي زخر به وخورم زړه به وکم نور څه کوی شم څه به وکم دا ځان به مړ کم ښه به وکم هندوستانی میړه به وکم په پښتنه خاوره دوه زره کونډه ډېر ښه هر یکې د ځنګل لیونۍ نشته پښتو شته خو مکمل لیونۍ نشته دنګه ونه ببر سر او برندې سترګې په بونیر کې داسې بل لیونۍ نشته.